تو انشاءاللہ ابھی آپ کے سامنے ہمارے مہمان خصوصی آج کے جلسے کے جناب حضرت مولانا مفتی سیف اللہ قریشی صاحب تشریف لاتے ہیں. وہ اپنے مخصوص انداز میں آپ کے سامنے بیان فرمائیں گے. توجہ کے ساتھ سنیں بھی. جزاک اللہ. یہ اٹھک بیٹھک ختم کریں. الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا حيا قيوما سميعا بصيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وقال صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده وإن لم يستطع فبلسانه وإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على قبر محمد في القبور. اللهم صل على روضة محمد في الرياض. اللهم صل على جسد محمد في الأجساد. اللهم صل على روح محمد في الأرواح. صدق الله العظيم. انتہائی واجب الاحترام صدر مجلس، انتہائی محترم جناب قاری محمد دین صاحب، ہمارے مشفق اور مربی حضرت مولانا کلیم اللہ منیب صاحب، اور آپ کے قاری جناب قاری ارشد صاحب، حافظ خبیب صاحب، حافظ اکرام یوسفی صاحب، دیگر اسٹیج پر تشریف فرما حضرات علماء کرام، محترم و معزز سامعین، حفاظ کرام، ان کے والدین، عزیز دوستو، ټولو اورنۍ خبر خدا دا چې دا کم ماشومان، لا مشران، نوجوانان لشکو ګرځي لا ولاړ دي، که دا لشکو چینی نو لشکو نظم بی یو موږ المختصر غونې ساده غونې مجلس ته به سره وکړو، بیا به انشاءالله هغه نه بعد دعای مولانا کلیم الله منیب صاحب چې کوم د دو له موږ نه لشکې حسن زن د وایي بیان ته به ته راځي تاول بیان د وایي خلک وایي ما ورته له سړی موږ ته بیانونه چیرې راځي. هغه موږ شعر یو ملګری تبلیغ ته تللی او تبلیغ ته بیا چې چیلې ته روانېدی اول یې امیر صاحب ته ویلي وو، ورته له امیر صاحب خدای ته وګوره چې بیان نه کوره، خو تبلیغ وال ملګري الله دې دو ته جزای خیر ورکړي، د امت یو ډېر لوی فکر او د موږ مشرانو یادګار یو کار دو اخیستی ده، الله دې موږ ورپاره قبول کړي. امیر صاحب ورته له ټیک ته چې چیلې ته درته لاړو، امیر دې شعر یې پرېږدی بیا شو تور ټیټ سے بیا دې نه پرېږدی. نو چې امیر صاحب ویل چې مشورې چې طے سلی چې د ماښام بیان یې تا ده،
ورته له سړی نه راځي خدای ته وګوره نه راځي بیان ورته له بس مشورې چې ته څه اوس وی چې بیا وی چې بیان ته ودرېځه بیان وکړه که درتلای خو ټیک ته که نه درتلای لا ما ته اشاره وکړه زه به در چیک سنلای بیا چینه ورته له ښه ده نو هغه تبلیغي ملګری چیکس له بیان ته وایي نحمده ونصلي علی رسول الکریم اوس غلی ولاړ دی غلی مخامخ سره ګوري نه امیر صاحب ته اشاره کوي نه چینېږي اخیر امیر صاحب ور چیک سره لاس نه ونیولی غلی چینولی امیر صاحب بیان درته شروع کړ چې کله بیان ختم سو امیر صاحب ورته تا ته مې درته نه چې بیان نه درځي بیا چینه کنه ورته چې ما هم ځکه لیدای به بده چینه سیدم ما هم ځکه نه لیدا نو موږ خدا وړوکی ملاګه کیو عملاګان بیانونه دوره راځي نه په ما ویله لاړ بسو لږ مجلس به سره وکړو او د نن دا مجلس دا مبارک او دا پاک خلک چې کوم د شپږ حافظان چې د ډېر لوی مبارکباد مستحق دي دو والدین دو پخپله دو کور وال رشتہ داران دو اساتذه کرام چې نن د دو په وجه تاسو موږ دا ناستی سره اوسه دا مجلس به کوو او زه خو نمره جمعات چې ما جمعې بولان کارونی چې و جمعه لږ کوغونه سخته وکړه مخته جمعې ته خلک وایي مالای صاحب لږ ګزاره کوه الله ژ وایي ګزاره کوه هغه یو مریض چیرې ډاکټر ته ورغلی و بیمار و بیا چې ډاکټر دوی ورته لیکله وایي ډاکټر صاحب چې ترخه دوی نه ورته ولیکي ښه ده ډاکټر صاحب ورته ډاکټر صاحب چې ترخه دوی نه ورته ولیکي ورته ښه ده چې درې مري ورته لیکنه وایي ډاکټر صاحب ترخه دوی نه ورته ولیکي وایي زه لیبیت ته ولیکو نو دا نن سبا خلک وایي چې ملاګانو موږ ته زلیبۍ بیانوو سخت خبره بنر تکو ګرم مزکه ته مبارک نه باسو تودی مزکه ته مبارک نه باسو دا له ملای نه جوړ خلک دا برګر فیملی دا ممی ډیډی وال چې لښ کوونه المرته شینی تاوده ساړه سی بیا خرابېږي دا غریبان وای مشت شری و دو مجلس کو شریف نکاح خو ورغې دو شری دا خوږی خوږی خبره کو نو ما ورونه دوستانو دا دوه درې ټوکې مې چې کته تاسو لښ کو متوجه نو یوري بیا زملګرو نه گزارش کوم کدو لښ کو په آرام سره چینی د قران مجلس ته ډیر لوی مجلس ته ډیر په لوی نسبت سره تاسو موږ جمع سلیو ما ورونو دوستانو نن د اغ مبارک او مقدس کلام سره تاسو موږ دلته سره یو ځای کړیو چې هغه مبارک کلام چې ټولو نه لوی میاشتې رمضان مبارک چې نازل سره ده هغه کلام چې ټولو نه لوی شپې په لیلة القدر چې نازل سره ده هغه کلام چې ټولو نه لوی شهرو مکه او مدینه چې نازل سره ده هغه مبارک کلام چې ټولو نه لوی فرشته جبرائیل علیه السلام راوړی ده هغه مبارک کلام چې ټولو نه لوی نبی ټولو نه لوی رسول اولو العزم من الرسل امام الانبیاء خاتم النبیین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل سره ده نن دغه مبارک او مقدس کلام د اغ نسبت سره تاسو موږ دلته جمع یو چې چرنګ دا کلام لوی ده چرنګ دا کلام یو ډیر عظمت ول کلام ده دغه سره د کلام مجلس ډیر محترم مجلس جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک مجلس چې صحابه کرام داسې ناستو چې چوک بسره کوړی نه که په سرو بل چادر ور وړکو چادر چې بچ کوم د چیک ټیټ ځای نه معلومه ده او داسې بغلی ناستو لکه چې په سرو باندې پرندې لا مرغې ناست د ما ورونو دوستانو نن تاسو موږ دلته جمع سویو د تاسو تسلی لپاره تاسو ته زه خوش خبری درکوم ما ورونو دوستانو حدیث مبارک چې راځي وای کله کله یو انسان دور لوی ګناه وکي دور لوی چې کوم د جرم وکي چې الله جل جلاله تر دغه حد پورې دی خپکی چې الله جل جلاله په غضب چې راشي او الله جل جلاله فرشتو ته وای د ته وای چې کوم دا یو ذلت آمیز فقر ورته ولیکو غربت ورته ولیکو د ته لا علاج بیماری ولیکو دته یو ډیر بد برګ ولیکو د زړه ډیر زیات خپه کړایو داسې غربت ورته ولیکو چې د مال پس ستړای سي داسې بیماری ورته ولیکو چې ډاکټرانو چې حکیمانو چې علاج نه او داسې مرګ ورته ولیکو چې خلک عبرت ورناخلي فرشته دی الله جل جلاله حکم پابند دي هغه راشي او د لپاره ناګهانه مرګ ذلت آمیز فقر او غربت او لا علاج مرض ورته ولیکي اوس دا سړی چیکس وای دلته نن شیرخان جمعات چې
یو 5-6 کسان حافظان سلی دي دغه دستربندي پروګرام ده علما براغلي مشران بوډاګان دینداران تبلیغي ملګری براغلي دی الله ولا خبر شوری ده جدو سره بشینه کې دیسی الله تعالی می معاف کی وای چې د چرنګ کور نروزی الله تعالی فرشتو ته شابه ور طرفو فرشتي په لارې چې پاټک ورته ولګي ورته چیرې روانه وای دلته نږدې جمعه چې الله ول راغلي دي د دین او د قران او د حدیث او د شریعت او د فقه خبر شوری ده ورجه دو سره شینې ده کې دیسی الله تعالی می معاف کی فرشتي ورته چیرې بل غرض خو دې نستا وای نه چیرې مالی پریشانی وای نه چیرې رشتہ داری خو دې نستا چا سره چیرې دنیاوی کار خو دې نستا وای نه صرف دې پر روانه الله والخلق راغلي دي فرشتي ورته وای تا ته مبارک وي د تا دا سفر تا ته الله تعالی ذلت آمیز فقر درته لیکلو ناګهانه مرګ درته لیکلو لا علاج بیماری درته لیکلو د دغه سفر باندې چې ته خالصتاً په دنیت باندې چې دا دیندار خلک جمع دي او دوله خبر ارو الله تعالی هغه دې سره سزاګانې درته معاف کړي او تا دې پر جنت فیصله وکړه نن تاسو موږ ماورونو دوستانو دور مبارک مجلس تا او دور مبارک خلق سره ناستای ده ان شاء الله العزیز ز په یقین سره وایم چې الله جل جلاله با د نن دا مجلس پر اتلګ باندې الله تعالی ټول ګناهونه تاسو مشتماف کوي وای چې قیامت پورځي چې کله سخت المربي علي به د ګناهو ول بوجیر باندې د ګناهو ول خلیب مور باندې ماتي هر سړی به پریشانی المر به ډیر زیات سختی او په داسې ټیم چې به اعلان وسی اين المتحابون فيا چیرته هغه خلق چې صرف الله دې لپاره به خپل من چې مینه سره کوله راي دي سي او نن دې عرش سیانه ته چینی یو فرشته به اعلان کوي اين المتجالسون فيا چیرته هغه خلق چې صرف الله په نام باندې دی الله دین له وجنبه خپل من چې سره چې ناشته دو مشورې به سره کوله مذاکره به کوله تعلیم حلقې به لګولې او غشتو د پاره به جمع کېدو علما قرآن درسو چې بشنزده خانقاهانو چې پیرانو په پښو چې به خدمت ته چنه سده راي دي سي اذن ارشان اعلان دي شي نن ما ورونو دوستانو تاسو موږ د یو قرآن په مجلس کې جمع یو دا یو ډېر لوی مبارک مجلس تا ډېر لوی مقدس مجلس چې ناست یو ما ورونو دوستانو دا مبارک او مقدس کلام چې د کوم عظمت ته د کوم شان ده تاسو موږ بازار ته جو خپل کور چې خپل زنانه مشتوي وایلار څه زمنه لا ورور لا والد صاحب ماما ما ته کالی را بازار د کپڑے را نو که تاسو سوچ کړئ بازار چې موږ 2000 ولا جوړه واخلو 3000 ولا 4000 ولا به چې دا کالی کې را 5 جوړې سره جمع سي به دکاندار خپل کپړو چې کومه بیکاره کپڑے کنه 200 روپے ول میټر هغه نه یو میټر پې کی به دا کپڑے ورته چوتړي وای وایس اوس چې دا کپڑے کله کور ته رااله دا زنانه چوکي دا ټوله جوړې 2000 ولا 5000 ولا 8000 ولا جان ته وګنډي وای غوندي چې کله واغوندي کال دوه په تیر سلی به دا زاړه سي بیکار او فضل سي به بار په ټپ باندې واچوي ګن چي واچي لایب زکی برتون صفا کولو لپاره ټاکي ونه جوړ کی خو لیکن هغه یو میټر کپڑا چې دکاندار په دغ نیت ور کړی و چې دا کپڑا چې کومه د لشکو کمو پیسو ولدا په کپڑے ورته په چوتنه و به سي دا دې موږ کور هغه مشره مور مې لا متروري لا مچاچي لا نیا دا کپڑا واخلي او دې کپڑے نه چې کوم د قران پاک ته غلاف لا بخښي ونه جوړه کی نو اوس چې کله دا قران پاک دا غلاف ګرده پرایسي لا دا قران پاک غلاف چیرنسي نو دا موږ زنانه چ کوي چې کله دا غلافونه چړ کی چې منجي اول برتن صفا ورته وغوړي بیا صفا جیبانه ورته شینی بیا وب صفا ورته وغوړي به چې کله روغ اومنجي بیا لاس خپل صفای ګن لاسونه نوروي او بیا دا وب په پاک جیبانه توي کی نو اے د ډیر اسماعیل خان مسلمانا اے د شیرخان جماعت ما غیرتمند ملګرو چې یو کپڑا قران سره ولګیدا قرآن خلاف جوړ سلا کپڑا دی الله خو ته دور لوی قیمتي سلا اے غیرتمند مسلمان اورورا تک د قرآن سره ولګی دی په یقین سره وایا تبع الله خو ته چور لوی مقام مند کی چې یو کپڑا را قرآن سره ولګی دی دور مقام ول سلا چې یو محمد رسول الله مبارک امتی د قرآن سره ولګی دی ابا الله خو ته چور لوی قیمتي دی مبارکباد مستحق دی دا بچی مبارکباد مستحق دو اساتذه کرام مبارکباد مستحق دی دو مور او پلار مبارکباد مستحق دی دو خويندې ورونه او دی دو رشتہ داران او بیا به ورونه دوستانو
حفظ دو شپږ بچیانو کړی ده. خو لیکن د نن مجلس چې کم الله له طرف نه رحمتونه ورېدي، کم برکات ورېدي، هغه چې هر هغه سړي حصه ده چې چا دغه جومات چې چنده ورکړې ده، چا دغه سره تعاون کړی ده، چا دلته سله لګولې ده، چا دلته مزدوري او محنت کړی ده، هر هغه کس چې دو ته درسګاه جوړه کړې ده، دو ته قرآن اخیستی ده، دو ته بجلی بیل ادا کړی ده، دو دپاره چې کوم د صفو انتظام کړی ده، ټول نن په دغه اعزاز، په دغه برکاتو چې او په دغه رحمتو او د الله تعالی مهربانیګانو چې پوره شریک دي. اوس که نن یو سړی وایي چې ما بچی قرآن ته داخل که، وایه الحمدلله. که وایي چې ما بچی قاعدې ته ناسته، وایه الحمدلله. که څوک وایي چې ما دو ته بوځی واخیستی، وایه الحمدلله. که څوک وایي ما دو ته مالي تعاون وکړه، دو ته مې مړی انتظام وکړو، وایه الحمدلله. دا د الله پروردګار لوی کرم ده چې موږ دغه مقدس کلام پاره قبول کړو. جناب عیسی علیه السلام رسول ده او نبی ده او پنځه اولو العزم رسولانو چې دول مقام او مرتبه ده. یوه ورځ روان ده، سفر کوي، لږ کو د ما خبر توجه سره وارو، د بچیو والدین خو د لازمي وار وي، روان ده چې په یو قبرستان باندې ورلی. چې کله قبرستان ته ورلی، نبی و د معجزې په طور دته پته ولګېده چې دا قبر چې کوم سړی پروت ته دته اوس عذاب شوري ده، لګیا دي فرشتې عذاب ورکوي. دی تیر سه لاړی، خپل چې کوم حضرت کار به هغه واپس راغلی، چې واپس په دغه قبرستان باندې تېرېدی، هغه قبرستان چې عذاب ختم ده، جنتي بسترې راغلی دي، جنتي تکیې او جنتي لباس چې دی په آرام باندې پروت. جناب عیسی علیه السلام ډېر حیران اوس. الله جل جلاله ته درخواست وکړه، یا الله دا څه خبره ده؟ اوس زه په دغه قبرستان چې دغه قبر سره تېرېدم، دغه ته عذاب شوری و، لږ ټیم بعد زه واپس رالم، هغه مړی ده، هغه قبر ده، هغه قبرستان ده، او دته د جنت لباس او د جنت بستر او تکیو انتظام سلی ده. الله جل جلاله وحی په ذریعه باندې جناب عیسی علیه السلام ته ویله، ای عیسی دا سړی چې کله وفات کېدی ته ډېر ګناهګار و، ګناهو په وجې باندې دا عذاب خپل جان ته واجب کړی و، خو لیکن چې کله دی وفات کېدی د کورواله له امید نه وه، دی مړ سو، کورواله له امید نه وه چې ټیم تېرېدی، کورواله ته الله تعالی بچای ورک. بچای سترېدی، خاپوړې زده کړې، تلګ یې زده کړه، خبر یې زده کړې چې 3-4 کالو سلی، بچای مور نږدو جومات خواته مولوي صاحب ته ور ولږلی چې لاړ شي دی د چیرې دین سبق ووایي. وی چې هغه بچای نن جومات ته رالی، سبق ته رالی، قاري صاحب خواته کېناستی او قاري صاحب اولنی سبق دا ورته شروع کړی چې بسم الله الرحمن الرحیم. الله جل جلاله وایي چې د ما رحمت په جوش کې رالی، ما ویله چې د یوه سړي بچی نن هلته جومات چې استاد مخ چې ناسته، د سبق شروع ما له نام نه کوي، د ما رحمان نام نه، د ما رحیم نام نه، د یوه سبق آغاز کوي او زه به یې دلته په قبر چې پلار ته عذاب ورکوم، دا نسي کېدی. هلته یې زوی بسم الله شروع کړه، اج یې قبر چې الله تعالی عذاب ورنه واخیست. کتابو چې لیکلي دي یو واقعه ده د هندوستان، بعضې کتابو چې راغلي دي مفتی تمیز الدین، بعضې علماو لیکلي چې نه آکس نومې دی منشي رحمت علي، مولانا ضیاء الرحمن فاروقي شهید رحمه الله تعالی منشي رحمت علي لیکلی ده. وایي چې دا یو ډېر نیک انسان و. دا یو ورځ روان ده هندوستان چې سبا مله 9-10 بجې ټیم ده چې ویې کتل خلک سره جمع دي او د خلکو نه پته ولګېده چې خلک لږ ډېر پریشان دي سره. دی ورلی ورته یې وایي څه مسله ده؟ ورته یې حضرت داسې خبر ده موږ دا کس مړ سلی ده، اوس یې نه په کفن پوهېږو، نه په غسل پوهېږو، نه جنازې طریقه ورته معلومه ده او نه ښخولو په شي باندې پوهېږو. منشي رحمت علي صاحب ورته ویلې چې اوس بیا زه څه وکړم؟ وایي چې که لږ کوم مدد در سره وکړي. وایي چې هغو سره ویلم به ولی کفن یې ور واچولی، جنازه یې وکړه، دا یې ښخ کړ. دا منشي رحمت علي چې کوم دا یا بعضې کتابو چې د والله مفتي تمیز الدین راجي وایي چې د جیب چې د یو ملازمت ول چیرې کاغذ وکاډ، هغه چې کله دی لحد ته چوړولی، کاغذ لاندې ورنه پاته سه، دا یې ښخ کړ. خلک خپلو کورو ته، منشي رحمت علي صاحب خپل کور ته رالی چې ویې کتل کاغذ نسته. اوس په څه کېږي؟ دا خو ما ډېر اهم کاغذ ده، دغه سره خو ما روزګار تړلی ده، ما کور په دغه باندې چلیږي، اوس په څه کوو؟ دی رالی هغه مړي کور ولنه پوښتنه وکړه، ورته یې چې که تاسو اجازت وي زه دا قبر لږ کو خلاص کړم، دلته خو ما ډېر اهم
کاغذ چې دلای دا هغه نه بغیر ما گزاره نشته کور ورته تا موږ سره دوره غټه شي ګړه وکړه بالکل اجازه ته قبر خلاص وشه دا ورله قبر خلاصول چې کله لاندې له حتی ورسېد اده وای داسې سله شيګه کړه نو قبر له خوشبونه ډکته او له ګلانو ډکته ا دا مړه په ګلانو چې پټ پروت تا مړه ګلانو چې پټ تا دوی غلا غونې خپل کاغذ واخښته قبر په څه بند روان بیا کور تلاړه کوروارې نه پښتنه وکړه وای تا دا سړی دې شری خاص څه عمل کړو نن خو ما داسې غولې د مناظر ولید نو شجه ورته چې ما سړی خدا ته شری خاص خبر نسته چلويش کاله مې وصله د سره په نکاح شي چیرې داسې خاص خبره ما ته نه معلوم یو خبره مې ته معلومه ده چې دا سړی به یو کار به کولای روزانه به وای سبا مل تلاوت وکړه هغه به وکړه او داس نه بعد به قران پاک واخیسته قران پاک ورتلای نه زده نه و په ناظری په کتل نه ورتلای خو ویله قران به واخسته مختبه شیشله او په دلینو به ګوتی تیرولې الله تعالی وای دا رښتیا ویل دي دا الله تعالی صحیح خبره کړی دا الله تعالی حق ویل دي د دغه قران چې ورتلای نه زبانی نسله ویله په کتل نسله ویله صرف ګوته به تیروله الله تعالی دنیا چې تاسو موږ ته وشوله چې د شیرخان جماعت غیرتمند مسلمانانو که تاسو د قران سره تعلق جوړ کړئ د تاسو قبر بل دنه زیات شولای دنه مزیات شولای قبري حضرت اقدس د ما استاد شیخ الحدیث و التفسیر مفتی اعظم پاکستان مولانا مفتی محمد زرولی خان صاحب رحمه الله تعالی استاد جی ورج مشت بخاری درس ویلا بلکې مشتنه دا موږ نه بعد کلاس تعالی همړه فاضلو ویله ما خوب لیدل دا خوب می داسې ولیدای دا خوب نه تقریبا 15 ورځې بعد مفتی صاحب وفات ویله خوب می دا ولیدای چې زم مړ یم او چې مړ سره نو زوینه چې زیغه د قبر ته ورسوله چې کله وایزه قبر چې شاکړه نو ما وکتل چې ما ته یو دوه ډیر خلی حسین او جمیل نوجوانان رااله یو نوجوان می سر ته ودرېدای یو نوجوان می شي چنګ ته ودرېدای ویله پدې چې حساب ول فرشتي رااله ما نه به حساب وسخلی و چې دا دواړه فرشتي ورته وای چې شابس واپس چو پر دلته موږ لاړیو د کس نه به حساب نه اخلو د سړی حساب نست حضرت مفتی صاحب رحمت الله علیه وای ما دا کس نوجوان نه پوښتنه وکړه چې دا شي څنګه ته ولاړو چې ته چوکې چې دوره د ما دفاع ته راغلی مال سوالو جواباتونه بچ کوي وای دا شي څنګه ول کس ویلا چې حضرت زد سبا عمل والمنج چونکه تا ټول زندگی سبا عمل المنج په اهتمام سره کړی دا او جمع به په خپل ورکوله لہذا نن دلته چې چو پر زو لاړ ته د چوک چنسی ویله سر طرف ته نوجوان لاړو هغه نه پوښتنه وکړه ته چوکې وای هغه نوجوان ویله چې زه هغه قران پاک چې تا به روزانه زه په شوق او محبت سره ویلم زه هغه قران پاک چې تا 10 کاله د ما ترجمه او تفسیر خلکو ته شولې ده او دو باندې درې باندې شل کچور بلکان دي هغه پورې بتاول تفسیر او ترجمه आवाज تر اے زرولی خانه نن دې ز سر ته ولاړې فرشتي ورته ویله چې چو پورې موږ دالته یو تا د چوک حساب کتاب ول نسی راتله د قران سره تعلق خو جوړ کو د قران ته خپل جان نږدې کو او دا قران دغه حفاظت ذمہ داری الله جل جلاله په خپل باندې خسته ده دنیا به ختم سي ډېر پابندۍ برایسي حالات برایسي پریشانیګانې برایسي قانوني مشکلات برایسي حکومتونه برایسي تاسو موږ بل دښین لري کوي خو الله وای چې دغه مبارک او مقدس کلام دغه حفاظت ذمہ داری ما په خپل باندې خسته ده چوک دا کلام خرابولای نشي امام اعظم امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی اوای چې ما ډېر غټه مناظره کوله نو یو مناظره مو کوله پر روافض سره معتزله سره او د نور خوارج دغه سره نو دی هغه طرف نه چې کوم یو مناظر ډېر لزبنه تیز او ډېر چاکو چوبند چست ویل ډېر زبې چلوله ما سره چې مناظره ته مخ ته شینوله وی چې مناظره وسله موږ خپل کور ته ټیم تیر دی یو ری بیا وی چې ما مناظره رااله خو چې بیا وی چې ز سټیج ته رسیدم دغه مناظر چې ما مقابله شناستو اده سموش په طرف ناسته موږ طرف نه به د مناظره کوي وای ما پښتنه پوکړه چې ته خو د نور خلکو له طرف نه وي نن د مسلمانانو په حق چې راغلی وجه چه ده وی چې هغه ویل چې وجه داسې وسله چې ما تورات واخیسته تورات کتاب چې بل خپل جان نه تبدیلیګانې وکړي کمای زیاتای مې بچ وک سورتونه مې په شاپ مخ کړو الفاظ مې کم او زیات کړو بچي او بیا مې چې چاپ کړو
چھپائی نه بعد مې ښه ډېر راوړه اباره مارکیټ چې مې چیښله او ناره مې ولګوله ای یهودیانو رایسو د تاسو مذهب کتاب تورات راغلی د رایسو وایخلو ویله یو یهودي راځي او نسخې ما نه کوي واړې ټولې نسخې ختم سلې ویله زه بیا لاړم انجیل کتاب مې واخیستی له خپل طرف نه مې له تبدیلیګانې به چې وکړې کمای زیاتی شاته مخته مې آیتونه سره بدل کړه او چپاو مې کړه او یو غټ سیټ مې جوړ کړه را مې وړی او مارکیټ چې مې چیښ ناره مې ولګله او عیسایانو د تاسو مذهبي کتاب انجیل مې راوړی ده رایسو وایخلو یو عیسائی راځي کتاب اخلي اوري کتاب اخلي اوري چې کتابونه ټول ختم سره ویلې ما قرآن پاک ورواخیستی قرآن پاک چې مې سورتونه په شاو په مخ کړه خپل طرف نه مې تبدیلیګانې به چې وکړې او دا قرآن پاک مې راوړی چھپاو مې که یو څو ډېرې نسخې مې جوړه کړې را مې وړې مارکیټ چې مې په ټیبل باندې چیښلې ای مسلمانانو رایسو د تاسو مذهب کتاب د رایسو وایخلو ویکو ویله یو مسلمان رایسي کتاب واخلي داسې اخلاص کی بیا چیر دی روان سي بل مسلمان رایسي بل رایسي وایي تر ماښامه پورې ما وله یوه نسخه نسله خرچ وی چې هلته زه پوه شلم چې دغه کتاب حفاظت ذمه الله اخیستې ده دا کتاب چې تبدیلیګانې دي لهذا منونکو وپېژندلی چې دا روغ کتاب نه ده ما ول یو کتاب نه څه خرڅ وی چې په هغې ورځې وی چې ما په ټولو مذاهبو باندې لعنت مې ویلی او ما چې کوم د اسلام قبول کوي چې د دغه قرآن برکت له وجې نه ما اسلام وی چې قبول کړ نن ما ورونو دوستانو دا ماشومان دلته ناست شپږ کسان چې کوم ملګری تاسو خوښي یو چیکو دی به قرآن پاک الحمدلله نه شروع کوي والناس باندې به ختموي تاسو لاړ سو پهاړ پر ته لاړ سو دالې میاوالي ته سیند ته لاړ سو آسټرالیا او افغانستان د دنیا کمې کومې کونې ته تاسو جو لاړ سو او حافظ واخلو ورته وایي چې ما ته قرآن تیر کا به الحمدلله نه شروع کوي او والناس باندې به ختموي پوره دنیا چې یو حافظ لا قاری لا قرآن نسخه داسې نسته چې بدلی سره چې سره بدلی د موږ فیصل آباد یو کاری وکاري نور محمد صاحب شهید صاحب الله دې شهادت قبول کړي هغه ویله چې یوري د پاکستان سیاسي علماو یو وفد جوړ سه دا وی چې ورې 2007-8 خبر ده او ویله هغه وفد چې زه جان سره بوتلم نو د موږ دوره وصله د جرمني نو جرمني چې موږ ملاقات و د عیسایانو چې کوم غټ مشر کنه ملا هغه ته دو پوپ وای پوپ نو ویټیګن سیټي چې موږ پوپ سره ملاقات وس وی چې اخ پوپ موږ باندې 11 سوالونه اسلام متعلق وکړه ویله ما جواب ورکړ بل ملا جواب ورکړ داسې ما جوابونه ورکول اخر وای ما هغه پوپ ته ورته چې پوپ صاحب په موږ خو دې 11 سوالونه وکړه یو سوال به زه وک وای پوپ ویل چې بالکل کوي چې ما ورته جواب به راکوي چې بالکل جواب به درکوم وای ما ورته چې پوپ صاحب دا د موږ قرآن ده الله جل جلاله جبرائیل علیه السلام په ذریعه محمد رسول الله باندې نازل کړی ده دغسې صحابه کرامو ته صحابه کرامو نه تابعین تبع تابعین بزرګانو او مړو استادانو نه دغه بچي سینې ته رسېدلی ده دغسې د الحمدلله نه واخله والناس پورې ټول هغه قرآن ده چې کوم الله جبرائیل په ذریعه محمد رسول الله باندې نازل کړی هغه قرآن ما سره هغسې محفوظ موجود ده پوپ صاحب ما سوال دا ده د انجیل چې چیرې یو داسې آیت تر وشوه او ګوته به چیرده ووایه چې دا هغه آیت ته چې الله جل جلاله جبرائیل علیه السلام ته ورکړو جبرائیل علیه السلام آیات د عیسی علیه السلام ته ورکړو نن په هغه شکل چې تاسو سره موجود ده ویلی پوپ سترګې ټیټې کړې الله جواب اس یو آیت سند د سره نه و یو آیت چې ویلی وای چې دا هغه آیت ته په انجیل چې الله جبرائیل ته ورکړو جبرائیل السلام جناب عیسی علیه السلام ته ورکړو او عیسی علیه السلام د موږ ته رسېدلی یو آیت نو ورسره ما ورونو دوستانو مجلس په ډېر اوږد بعضې ملګري چې کوم دي خفه کېږو باندې دا موږ مشران د قرآن په تعلیم باندې چې کوم د سکول ته ترجیح ورکوي قرآن نه ډېره توجه سکول ته ورکوي قرآن نه ډېر خیال دو د سکول بچي ول ساتي قرآن ول بچی ته د هفتې 100 روپۍ ورکړي او ورجه مدرسې ته لاړ سه مړی خو ویسې فري من دی ته په پیسو باندې څه شی کوې دا سکول ول سبا مله ټای ورته استری کی بنیان ورته استری کی واسکټ ورته استری کی کپڑے ورته استری کی ګړنګ بیا ور صفا کی لاس چې ټیشو ورکی ماسک ورکی بیا چې کوم د بوټانې ورته پالش کړي بیا شکشله رکشې ته وخدی او رکشې ولته ورته وایي چې سکول خواته یې چوړ کې بیلو سکول لاس نه ګیټ پورې ورسوه او اخته چې ورته وایي وایي شیخ یوسف اډې ته وځه او مخامخ په کوړو ورخواته رکشې ولاړ دې ته وخېده مدرسې ته به دې ورسوي وای دا 100 روپۍ ورکړه بچی ورته یا با وای 100 نه دي 10 روپۍ کرایه ده یوانې دوره غوټ وای نه به تر نخلي ته ورجه وای خو لیکن یو واقع درته بیانوم دا واقع په زړه غوږو سره وارو د مصر یو ډېر لوی کاري
سعودي عرب ته راغلی د تلاوت دغسې یو مجلس جوړ و، د به تلاوت کولی. هغه قاري صاحب ډېر خوږ آواز و. نو قاري صاحب به تلاوت کولی، مجمع چې یوه زنانه راچېږسله، غټ چیرې غټ هالو پروګرام و، زنانه به چې ناستې وي. نو یوه زنانه وایي قاري صاحب ته ورته چې قاري صاحب یو سوال کوم، یو سوال جرأت کوم، یو بې ادبي ورنه کېدي، یو ګستاخي کوم. قاري صاحب خفه نه سي، یو سوال کوم، اجازت سته؟ قاري صاحب ورته ویلې بالکل یې وکړه، اجازت ته. ورته ویلې ما ول سوال ډېر سخت ته، قاري صاحب خفه نه سي، بې ادبي کوم، ګستاخي کوم، خفه نه سي، ما ول سوال ډېر سخت ته. قاري صاحب ورته سوال کوه. زنانه ورته وایي قاري صاحب تا رالی دلته د تلاوت وکړ، ډېر لوی قاري یې، ډېر خوږ آواز دی دا، ډېر کښلی قرآن دی ویلی، خو لیکن قاري صاحب یوه پوښتنه کوم، خفه نه سې. دا لې په یو ملک چې مصر چې یوه جنکۍ د ډانسره ده، یوه جنکۍ د موسیقي سینګره ده، ګانې وایي، د هغې آواز او ته آواز یو رنګه ده سره، هغې ته آواز یو رنګه ولې ده سره. ویلې قاري صاحب سترګې ټیټې کړې، په سترګو چې اوښکې رالی. قاري صاحب غریب ډېر شرمنده سو. قاري صاحب ورته وایي مورې ما خبر واروه، دا سینګره چې کومه ده، دا جنکۍ چې په سټیجو باندې شوګانې کوي، دا یې ما لور ده. ورته ویلې بیا هغه هلته ګانې وایي په سټیجو، ته دلته تلاوتونه کوې ولې؟ ورته ویله دې بچی ته ما قرآن ویلی، دا یې حافظه جوړه سله، دا یې په تجوید سره قاري جوړه کړه، ډېر خوږ اواز یې و. چې کله دې د قرآن ښه مکمل که منزل تجوید هر شی، دا یې مې سکول ته داخله کړه. چې کله مې سکول ته داخله کړه، دې ول آواز ډېر خوږ و. ټیچرو به ورته ویله چې رایس حاجي تلاوت وکړه، تلاوت به یې کولی، ډېر خوږ آواز الله ورکړه. تلاوت نه خبر نعتو ته راله، نعتو نه خبر نظمو ته لاړه، نظمو نه خبر چې کوم د ملي نغمو او ترانو ته لاړه، او ترانو نه خبر ګانو ته لاړه. نن دا بچی له ما لاس نه ووته، مورې نن ما ته دوره اختیار نشته چې دغې لور سره زه ملاقات وکړم، نه مې جان ته پرېږدی. د سکولانو ته ترجیح ورکوونکو ملګرو، سکول خو یو ضرورت ده، سکول خو یو هنر ده، او سکول تعلیم نه ده. علما کرام ناستی، علم هغه ته وایي چې کوم اسمان نه نازل سلی، چې دلته بندګانې په خپله باندې جوړ کړي، دته علم نه وایي، دا هنر او فن ده، دا علم نه ده. سکولان ضرورت ته، آب وایو موږ چوک سکول نه منې کوو، خو لیکن سکول ته په قرآن باندې ترجیح مه ورکوو. الله جل جلاله دغو حافظانو سره چوره مینه کوي. جناب پیر ذوالفقار صاحب دامت برکاتهم علیہ په یو شعر چې بیان کړی ده، وایي میری نگاہ محبت کا انتخاب ہو تم، میری نگاہ محبت کا انتخاب ہو تم، چمن میں پھول بہت ہیں مگر گلاب ہو تم. اللہ جل جلالہ وایي اے حافظہ تدې ما رحمت نظر انتخاب ہے، تدې ما مینې نظر انتخاب ہے، تدې ما محبت نظر انتخاب ہے. او چمن چې وای ګلان ډیر دي، خو اے حافظه، اے عالمه، اے قاری صاحب، اے مفتی صاحب، اصل گلاب ته یې. میری نگاہ محبت کا انتخاب ہو تم، چمن میں پھول بہت ہیں مگر گلاب ہو تم. دا الله جل جلاله دغه حافظ سره خپله مینه بیانه کړې ده. او ما ورونو دوستانو دغه عالم ته او حافظ ته او دغه طالبانو ته په سپک نظر باندې مه ګورو. دا الله جل جلاله باندې ډیر ګران دي، دا منتخب خلق دي. هغه اردو چې ورته وایي یہ چنے ہوئے لوگ ہیں. تاسو موږ شربت جوړو، کوروچې چای جوړو، بیا چې شربت جوړو که نه، اول جګ شکشلی ورته ومینځو، بیا ګلاس ورته ومینځو، بیا چې چیني ورچو، بیا ګورو چیرې میږی نه وي ورسره، بیا روغ بادام ور واچو، بیا جامې شیرې ګورو چې هغه ته خو چیرې سږې لا چې شی خو نسته بوړې پورې. نو دا موږ ول شربت زیات نه زیات به 200 روپیو، 300 روپیو، 400 روپیو، خو موږ دوره خیال ورسره کوو چې شیرې خراب نسی، ګن نسی، سږې نه ور واچي دي، خلی نه ور واچي دي. الله جل جلاله دوره لوی مقدس کلام یوې سینې ته ورکوي، هغه سینه ورته ګوري نه. چیرې دغو ته په نااهله نظر مه ګورو، دا الله جل جلاله خوښ کړي دي. اموږه مفتی ظاهرعلي خان صاحب بلوشکو خبرې به سپینې سپینې کولې، وی به سر ترخې ویله به وایي خرې ته ګوره او په سارا شپې ته ګوره. دلته وایي هر څوک نسي راتلی، دلته به قسمت ور راځي. وایي چې د چا بخت د دنیا او اسمان نه غټي، آب حافظ عالم او قاري جوړي دي. چې دنیا او اسمان نه بخت غټي، آب حافظ او قاري جوړېږي. پاکوړه خټک چې یو سړی او ښځه، میاں بیبي، هزبینډ وایف، هغه یو کس ته چیرې چا ورته ویله چې د بیګم بیوی اور وائف د چې څه فرق ده؟ ورته ویله دا هندوستان، انډیا او بهارت غونې یو دشمن نام ده.
هندوستان انډیا او بھارت غونې و دشمن نام ده. الله دې موږ غونې متاثرینو حفاظت وکړي. الله مريدا کور چې ناس ته بلاګانو سره الله تعالی مو دیغه هغه نه وساتي. ډېر مشکل حالات دي. هغه یو ملګری چیرې ملګرو لشکو بسره فرش مو کو شجه نه خپه روزانه به غریبان کور چې سره شنتی وو. نو ګاونډان ته ورله ګاونډ ته ورته یاره تاسو خدا سي کښله زندگی ده موږ خو روزانه سره شنتی یو دا تا چکړی دي ما شجه خو ما خبر مانی نه ورته خبر داسې ده موږ په اورنې شپې باندې اصول طے کړی وو او دغه د زندگی مو ورته چې اصول مو وای ما شجه د ورته چې ته غوسه یې زب دوم چته جم دلته باندې درېزم چې زه غوسه به ته مختبه درې ته پاس خېزه نو کور به جنت جوړي وی چې بیا وی چې الحمدلله 12 کال اوس له زب چته کنه زندگی مخشله تیریږي 12 کال اوس هغه یو کس چیرې سونډې ډډې سلې وې سونډې نو چا پوښتنه وکړه دا سونډې دی ولې خراب دي ولې ډډې دي ورته یاره دا راز د پوښتنه مکه ورته نه نه شایب ورته بس پرې ده کنه ورته نه شایب ویلې ورج کور چې کوروالې ورته ویله چې زم بوردو کراجم ویله زه خو داسې خوشحال شوم چې په جان نه پیدا کورواله مې موردو کر روانه ده خو ویله زړه مې نه منل ما ویله چې کله به اوس دی وایي چې اوس ما اډې ته رسوه ویله یوه ورځ راله دی وایي تیاري کړې ورته چې راځه وځو به ویله په سکوټر مې وړه ریلوې سټیشن ته لاړو دی مې ریل ګاډي چې په سیټ کښېنوله خو لا مې زړه نه منل ما ویل چې انعام د واپس راچوړه نه انعام د ونه وایي چې نه ما خو شی پاته دي زړه مې نه منل ویله چې کله د ریل ګاډي ارن وکړه د ریل ګاډي روان سله ویله دلته ما د خوښي انتها نه وه وای ما ویله چې اوس چیرې منډه کا څه شی چپ کړم ویله په دې چې ما خیال ونه د موټر سایکل سلنسر مې چپ کړ نو دا سونډې مې وی چې هلته خرابې سلې دي له خوښي مې وی چې موټر سایکل سلنسر چپ کوي نو ما ورونو دوستانو خبر مې دا کوله یو ښځه سړی په دریاب کنارې روان دي پکنیک تر وتلی دي واک تر وتلی دي واک کوي اوس چې واک کوي یو دغسې طالب هلته دریاب ده اټک پله خواته دریاب باندې یو طالب ناسته لاس یې لښته ده داسې داسې اوبو چې وایي خپل ناسته خیالو چې لیبې کوي طالبان خو فقیران جانانه وي اوس چې د داسې لښته والې ده که نه هغه لښتې سره اوبه چې ګسلې دي په دا ډول ښځې باندې وشندې چې ښځې وشندې ښځې خو بده ورځ ولګوله سړی په مرچو دیګ کښېنولی ما کالي لامدسله ما ول سینډله د تماشه یې جوړه کړه سړي ته غوسه ورله سړی ورلی د طالب په دا مخ په شاپېړې وواله چې په دا مخ یې په شاپېړې وواله طالب ساده کوي بیا سر ټیټ کړه کښېناسته چې لږ کو مخ ته لاړه سړی بل مخ وشنتی پړنګ چې ړنګ څه بېهوشه څه پښې لاسې کار نه کوي ښځه لاس ورمږي پښې ورمږي ما سړی مړ ستا خدای ته ګوره ما ته رایسو ما مدد وکړو چا ورته ویله دا نږدې مدرسه ده دلته چیرې غټ بزرګ استاد ته ورسه هغه چیرې دم لا شی ورته وکړي استاد ورته ویله وایه څرنګه راغلی څه وسله وایي دغسې روان وو روغ موټ سړی مې و دا یو طالب موږ ته شیطاني وکړه موږ طالب وویلی ما سړی په بل مخ وشنتی او استاد لوی استاد و ډاکټر شیرین شاه صاحب رحمه الله ویله استاد ورته ویله چې ای ښځې دا سړی په تا ماین و دا سړی په تا ماین و د طالب نه تا بدله واخیسته طالب باندې الله ماین و الله تعالی تا سړي نه بدله واخیسته ورته ویله دغه طالب ته دومره په سپک نظر مه ګورو نن ډېر لوی مجلس چې تاسو مړه ناست یو ټیک ته زه یو ساده غونې ملاګکای راغلی دا شیخ یوسف بولان کارونه خو لیکن مجلس ته وګورو د چی مجلس ده د قرآن مجلس ده امام غزالی رحمه الله نه چا پوښتنه کړه حضرت دا قرآن څرنګه کتاب ده ورته ویله دا دومره آسان ترین کتاب ده چې 56 کالو بچای 2-3 کالو چې ښه آرام یاد کی سینې چې محفوظ کی خو لیکن دا دومره مشکل ترین کتاب ده 1400 کاله وسلو علما لګیا دي په دې چې کوم د ټوبېګانې وای لای موتی نه دي حاصل کړي مفتی ضروري خان صاحب ویلي وی اندازې مطابق نه په دغه ټیم دنیا چې 2 لکه تفسیران قرآن ولیکل سلی دي 2 لکه او بیا علماء په دې باندې اتفاق ته چې لا د قرآن حق نه ده امام اعظم امام ابو حنیفه رحمت الله علیه اغ 90,000 مسائل قرآن ارباسلی دي لا په خپل وایو ماته د قرآن معنا نه راشي نو ما ورونو دوستانو دا د قرآن مجلس ته دا خلک ډېر مبارکباد مستحق دي والدین مبارکباد مستحق دي ان شاء الله د دوی چې کوم برکات دي ثمرات دي نتایج دي اب تاسو ته په آخرت چې پته لګي اخر چې به یو گزارش بل درنه کوم ملګرو ما والله گزارش لشکو په غړو سره وارو دا ماشوم بچای دا ماشوم بچای چې اوس لګي چې چوک په چاپېړي وي دی به زاړي کور چې به مور بې قراري پلار به بې قراري ما زوی چا ولای ما زوی باندې چې وسلو
لیکن ما ورونو دوستانو نن فلسطین چې موږ وړوکي وړوکي بچي دي چا سر نسته چا غوږ نسته چا دواړه پښې کټ دي چا لاسونه نسته ما ورونو دوستانو د هغو میندو باندې هغو خویندو باندې به څه حالات تېرې دي نن اسرائیل لګیا ده بیګه شپې راشي بیا پیشقدمي شروع کړې ده بمباري شروع کړې ده موږ وړوکي وړوکي ماشومان بچي آی ټوکړې ټوکړې کړو موږ خویندو سر نه دوپټې واچېدې د موږ میندو سر نه د عزت دوپټه واچېده موږ نوجوانانو ځوانانې ځوانیګانې برباد کړې موږ ماشومان چې د دو لیبو عمر و د دو چکر عمر و د دو خانده عمر و هغه خانده عمر هغه دو بمو ته حوالې کړ او د موږ ټول بچي ماشومان هغه نن کورو چې ټوکړې ټوکړې پراته دي یو نوجوانه بچی د فلسطین والا شیخ عبدالحمید حماسی صاحب د افغانستان غټ شیخ ته هغه ته یو وایس میسج کړی ده وایي شیخ صاحب د ما کور 22 کسان شهیدان سله زه کور چې ګوشي پاته یم ای د افغانستان مسلمانانو ای د پاکستان مسلمانانو ما دفاع ته به تاسو کله روزو کله به راځو ما دفاع ته یو ماشوم بچی پرون ملبې لاندې روته خلک پوښتنه به کوي بچی څرنګه خوشحاله هغه بچی داسې جواب ورکړی چې موږ ته وچ په د ټنډې رومژلی او بچی جواب چې ورکړی وایي د ما زړه نه د موږ زړو نه خوښیګانې داسې ختم سرې لکه څرنګه د تاسو زړو نه انسانیت ختم سری دی یو ماشومه بچی چې په بمباري چې زخمی سله شهادت اخیر ټیم چې وایي چې زه الله ته لاړ شم دا تاسو له ټولې خبرې به ورته کوم وایي تاسو ټول به زه الله ته ورشم بیګه جماعتو چې اعلانات وسلو چې الله تا نه علاوه مې اوس نور بل څوک نشته یا الله تا نه علاوه بل څوک نشته لہذا زه تاسو ته پیغام درکوم اے نوجوانانو چې چا لاس چې ټچ موبایل ده رایسو اور چیکسو نن او نن په فیسبوک باندې انسټاګرام باندې ټویټر باندې او نور چې کوم تاسو سره ذرایع موجود دي رایسو د فلسطین په حق چې کمپین وچلو د فلسطین مظلومانو په حق چې او د مجاهدینو په حق چې چیرې ټرینډ وچلو او هغه وحشي هغه درنده هغه صفاکان هغه قاتلان هغه د امریکای سپای نن لګیا ده دغه مذمت وکړو دا سوشل میډیا ملګرو ته پته ای پرون ورځې اسرائیل 2 ارب 80 کروڑ روپے جرمنی فرانس او کینیډا ته ورکړي دي چې لږ موږ حق چې او د مسلمانانو خلاف لږ سوشل میډیا باندې کمپین وچلو ما شروع چې یو حدیث ویلی علما ناستي من رأى منكم منکرا فليغيره بيده وان لم يستطع فبلسانه وان لم يستطع فبقلبه وذلك اضعف الايمان نبی علیہ السلام وای چې که تاسو چیرې ظلم وینو چیرې ناروا کار وینو ګناه کار وینو اول په لاس باندې د لاس په زور باندې منې کو که په لاس یې نسو منې کولی په ژبې باندې بد ورته وایو او که په ژبې باندې بد نسو ورته ویلی زړه چې خو کم سے کم بد وګڼو او دا د ایمان کمزورې درجه ده نن ما لاس د ما بارډر مسلې دي د ما ریاست مسلې دي زه د پابندیو نه مجبوره یم خو لیکن ما خوله خوسته که نه دې خولې باندې خو زه ته زور ورکولی سم لهذا ما ورونو دوستانو په سوشل میډیا باندې د فلسطین مجاهدینو حق چې او د اسرائیل خلاف کمپین وچلو آواز بلند کو دنیا ته ووایو چې فلسطین د خپل ازادي جنگ کوي فلسطین د خپل عزت جنگ کوي فلسطین دا د خپل غیرت جهاد کوي د خپلو بچیو جان او مال تحفظ جهاد کوي دا ذلیلان دي دا د امریکای سپي دي دا ناروا دي دا ګرم دي دا مجرمان دي او دغه مجرمانو خلاف د پاکستان بچای اول زه بیا دا ټول نوجوانان نن الحمدلله موږ جهاد ته تیار لاړو چوک جهاد ته تیار لاړو او یاد ولرو ملګرو تاسو وارو ایجنسی دی واروي ادارې دی واروي زه ډېر عمل پسند یم ما ډېره په امن زندگی تېره کړې ده خو یاد وساتو اسرائیل مقابلې چې زه جهادي یم اسرائیل مقابلې چې ما پلار جهادي ده اسرائیل مقابلې چې ما جماعت جهادي ده اسرائیل مقابلې چې ما مدرسه جهادي ده اسرائیل مقابلې چې د ما ملګري جهادیان دي او ان شاء الله العزیز اوس به د پاکستان گلی نه کونے نه چوک نه ان شاء الله العزیز اوس به د جهاد نعره بلند کړي او الحمدلله اطمینان لرو خوشخبریګانې روانې دي پرون ډېر فوجیان یې سټ کړو ډېر ټینکونه تباه و برباد کړو آخري گزارش ته بیا بیان ختمو خدای ته وګورو د اسرائیل مصنوعاتو بایکاټ وکړو موږ پاکستان چې هر شایسته اسرائیل مصنوعاتو بایکاټ وکړو اے د شیرخان جماعت مسلمانه چې ته په 200 روپۍ باندې یو کوک بوتل اخلي دا داسې ده لکه چې تا اسرائیل ته 2 ګولۍ واخیستې چې ونچو دا فلسطینیان په ولو لعنت په ووایو
موږ ته چې یو کس صرف شکنجاو کی 3 کاله دکان ته نه ورجو هغه اسرائیلیان په موږ معصومانو بچیو باندې بمباری کوي موږ بیا دوله کوک او دوله نسل استعمالو دوله مکډونالډ استعمالو لعنت پوایو غیرت خو شاید کنه غیرت خو شاید کنه ایمان خو شاید مسلمانی خو شاید لہذا د دول چې کوم مصنوعات او بایکاټ کو شولاندې کو په وخېزو پریدو او کوي چې به نن د بعد عمره د اسرائیل شایب نه په خلی لګو نه به مخامخ کوړته راو چې وینو عباره به ولو او پاکستان سره بنا کو او فلسطینیان ته دعاګانې کو تهجد ورته وکړو روزي ورپاره ونیسو دعاګانې ورته وکړو آنند تاسو عمره دعاګانو په انتظار چي دي نصرت په انتظار چي دي مدد په انتظار چي دي دعا بغواړو چې الله جل جلاله فلسطین ته دغه مجاهدینو ته کامیابی او کامرانی ور نصیب کی او الله تعالی اسرائیل ول ذلیل اور رسوا کی باطل سے دبنے والے اے آسمان نہیں ہم 100 بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا جاں باز ہیں ہم مار کے یا مر کے ہٹیں گے جاں باز ہیں ہم مار کے یا مر کے ہٹیں گے میدان میں آئے ہیں تو کچھ کر کے ہٹیں گے میدان میں آ چھوڑ کے تسبیح و مصلی کچھ دیر کے لیے طرز عبادات بدل ڈال واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین